الانسان ده بدن خپل گواهی وي نو تختی چرته د الله نه تختی دوی لارو منشتی الله سوی اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون الله وينن ورزب الزر دوي بخلو باندي مهرون ولا بور زيد على سنة بخبريك زيد اخبير بخبريك حتى اذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وابصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون دا غوغونا دا سترقي دا سرمني دا هر سبب الله سر خبريك نو چکل گوئی ورکی نو دیبو توئی دا بچائی چی گوئی ورکا لیم شهدتم علینا ولم گوئی ورکڑا پا ما باندی اغو بوت جواب کوئی انطقنا اللہ الذی انطق کل شئی من گویا کرو اگا اللہ چی اگا گویا کردے ہر شئی اگا اللہ را تامر کردے یو حدیث کی دیس مرازی فسي مسلم كده هديشتي چي الله بدي انسان توي چي كلو سر حساب كي الان نبعث شاهدنا عليك الله بوتي وسمون گوارا ولو بتابان دي نو دا دا سريبا بقبل سوچ كيشي چي دا سوك بقوي وركي بما بان دي دا سوك بحزيري فيختم على فيه بدي خلبان دي بوت مهر وليك ويقال لفخذه ولحمه وعظامه انطقي لددي ورنان تبوي ليش لددي وخيتا لددي ادوكوتا شي خبري كوا پیغمبر صلى الله عليه وسلم اذا وخا اذا ورنان دا ادوكي دا هر سبب خبري شو يو حديث كي ديس رازي دا انس بن مالك رضي الله عنه روايته ومن دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم فضحكا پیغمبر بخنداش بيبي چې هل تدرون مما اضحك تاسو ده په دې شي زولې خاند وي موږ ته چې الله هو رسوله اعلم ان لو ده الله رسول ته پتر وي من مخاطبه العبد ربه دا قیامت پروز به چې را بنده ده تخبل رب سره خبرې کوي او ماریزي کوي هغې ته مې سوچ لاړ نو ومې خاندل نو دې به الله ته وایي چې یا ربي ألم تجرني من الظلم؟ يا لتا زر الظلم نسات لنيمة؟ ألا بوتي أو الظلم غزلكم فإني لا أجيز على نفسي إلا شاهدا مني يا لتا جيت الظلم نكي نبيز يو قوام نمنم يو قوام نمنم سوى دعاغ قوانا جي زماني لك زمان دا بدن ودا الله بوتو سيدي بس تنن ورزد خبل حساب كتاب بخبل وكا فيختم على في وخلبا دي بوتو مهر ولقي فيقال لأركانه انطقي دي خبوتا ودي لسونة بولا اللوي بخبري كوا فتنطق بأعماله أقول بخبري شروكي دار طول أعمال ببيانك ندبو وتوي انسان بعدا لكن وسحقا فعن كن كنت اناضل تباشي يقول دامون تبوي تباشي هلاك شي ما خصتا شو دبارا ما ريزي كولي تشتا شو بتشي تا شو بتشي جهنمنا تا شو الت قوي بما باندي وكرا ده حديث بس اي مسلم كده نتير يدي تا ده لا سنه سبي كيكوا وسب دوم ریاد کش دل اشونه بر تانات بروز مکبره خبری که ایوه پدی جب چی سه وایا خدایت ساته چی نجوا بخپل خبری که ایوه پدی استرگو فیسبوک گوری یوتیوب گوری تویتر گوری د پردو جنکو تصویران گوری فحاشی گوری پیلمون گوری سندری گوری د پردو جنکو سر رابیتی که پرده مال خوری سوک وحی ظلم و سرکه حرام ولا بدي خبو بندي رواني هر سچي كي كواد هر سبا خبري كي سخبل مرزي دماغي دستر جي تجي بس
حرام ته وګوري کنه دا بخپله حال بیان دا جبه دا خبرې کوي دا لاسونه د خپې د بدن د اډوکي د هر څه به خبرې کوي دا ډېره د سوچ خبره ده دا معمولي ګواه نه دی ګورې ستا بدن بته باندې ګوي ډېرې خبره ده سوچ خبره ده دې چې څه ونه کړي چې سبا له به دا بدن په تا باندې ګواهي ورکوي بلکې دې چې څه وکړه چې ستا دپاره ګواهي وکړي